أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. صدق الله العلي العظيم. التوبة سورة آيات نمبر 18. دا آیاتنا اصلا دا حاغ صحابه و پا اړه نازل سوی دی، کوم صحابه چی دا تبوک دا غزا حکم ورتوسو، پا دی غزا کی جن و منافقین هم گردون وکی، ځینې منافقین پاتې سوه، پاک صحابه هم ولاړل، ځینې یې د عذر په وجه او ځینې بې عذره په صحابهو کې هم پاتې سوه. اصلا دا غذا ډېره ستړې غذا وه. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک عادت دا و چې کله به یو غذا ته تیاری نیول، نو دغه تیاریانې به یې په پټه پټه شروع کړي وې، د دې دپاره چې دښمن خبر ترلاسه نه کړي او بیا د مسلمانانو په مقابل یو پریب وچل ونه کړي. هر کله چې به د جنګ ورځ راتلل یا هغه ورځ به راتلل چې پیغمبر علیه السلام به حرکت کاوه، نو د یو حکمت له مخې به نبی علیه السلام اعلان وکړي چې نن پلانکي طرف ته ځو. تر دغه وخته به خبره معلومه نه وه، او بعضې صحابه به په دې پوه وه چې غزا ستا د غزا دپاره تیاری روانه ده، دا نه ده معلومه چې چیرې او څنګه. دا چې دا غزا ډېره ستړې وه، 500 کیلومتره لرې وه تبوک، 500 کیلومتره د مدینې منورې څخه لرې دي، او خاص دغه نبی علیه السلام مبارک چې کم ځای کیمپ د صحابه و جوړ کړی دی، غزا خو نو پیښه نه سوه. دا د دې تبوک د ښار څخه دا اوس جوړ دی، لا لږ ور آخوا د اردن په خاوره کې. اصلا دا تبوک د اردن پر څنډه واقع ښار دی. نو چون دا غزا ډېره ستړې وه، ګرمي زیاته وه، مزل ډېر و، پیغمبر علیه السلام په ښکاره اعلان وکړي چې هر څوک دې تیاری ونیسي، ځو تبوک ته، هلته د هرقل باچا پر لشکرو باندې حمله کو. د یوې خوا ګرمي، د بلې خوا د ځای لریوالی، درېیمه ستونزه دا چې اقتصادي مشکلات، څلورمه ستونزه لا دا وه چې دغسې موسم و چې میوې تازه پر پخېدو وې، هغه ګرد کال چې دوی خواري ورته کښلې وې، او هغه د ګرد کال ازوغه چې دا باغو ورته جوړوله دغه یې ورځې وې. نو نفس شیطان به د یوې خوا خلکو ته ویل چې دا ګرمي، د بلې خوا به یې ورته ویل چې لرې ځای، د بلې خوا به یې ورته ویله چې په لاس کې هیڅچی نشته، د بلې خوا به یې ورته ویل چې دا ګرد کال دې په دې باغ خواري کښلې ده، د خورما او باغ دی،
هغه غیرانو یکی چې په لاس درځي د هغه یې وخت دی. دا ته څنګه پرېږدې؟ غټ امتحان. خو د الله حکم دی، د الله حکم خو طبعا کله کله داسې وختونه وي چې په خپلو بندګانو امتحان کی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان وکړي. د اعلان سره جخت خلق څو قسمه سو. یوه ډله سرتیری صحابه، غشتلی صحابه فورا حاضر سو چې بس لبیک یا رسول الله. بس چې تا څنګه وویل ای د الله رسوله، بس موږ خو د دې دین پدایان یو، مال ځان اولاد باغ هر څه مو تر دې دین قربان دي. یوه ډله داسې سوه. دوهمه ډله پاک مسلمانان هغه وه چې اول وار یې دا غږ ورباندې وسو، لږ فکرمند سوه چې دا به وسي په دې ګرمۍ کې، په دومره لرې ځای کې، په داسې خالي لاس کې. کاشکې دا جنگ یو څو ورځې ځنډېدلی وای، دا حاصل به مو ټول کړی وای، بیا به تللی، یا به هوا یو څه سمه سوې وای، بیا به تللی. دا سوچ ورته پیدا شو. تر لږ فکر وروسته یې فورا دماغ ځای ته راغلی چې الله څنګه حکم کړی دی، اتمن د دې شانو بندوبست یې هم کړی دی چې د مسلمانانو حاصلات به څنګه کېږي، ګرمي به څنګه کېږي، مصارف به څنګه کېږي، اتمن یې د دې بندوبست کړی دی. تر لږ فکر وهلو وروسته تیار شو. درېمه ډله پاک مسلمانان هغه وه چې معذور وه، یا ګوډیان وه، یا ړانده وه، سخت سپین ژیري وه، سخت ناروغان وه. دا کسان خو پاته وه، معذرون. څلورمه ډله پاک مسلمانان وه چې هېڅ عذر یې هم نه درلودی، فکر یې هم وکړي، بیا هم درې کسه صحابه وه، پاته سو بېله عذره، پاته سو چې په خپل ځای کې تفصیلي قصه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څلور پنځوس ورځې خبرې ورباندې بندې کړل. دا څلور ډلې خو پاک خلک وه. د دې غزا په اړه یې دغه دریز و. منافقان خو نو هم یوه ډله منافقان هم وه، معذوره هم وه، بس عذرونه یې جوړ وه. نو حقیقت کې منافقان وه. بله ډله منافقان وه چې نه تلل، قسمونه یې اخیستل، نه اکه د ځانه عذرونه جوړول. بله ډله منافقان وه چې دا اومه ډله د عمومي ټولو خلکو څخه جوړیږي، هغه قصدن د مسلمانانو سره په دې جنګ کې ولاړل، غوښتل یې چې حال ځان ته معلوم کړي، غوښتل یې چې ځای پر ځای څه رقم مسلمانانو ته تاوان رسیږي، تاوان ورته ورسیږي. دا اوه قسمه خلک و، او دریز یې هم د اشکل و. الله تبارک و تعالی د ټولو ډلو په اړه باندې خبره کوي. اوله خبره د هغه کسانو په اړه باندې کی چې په اول قدم کې د جنگ اعلان واورېدې، مځکې خواته زور شو. الله تبارک و تعالی دغسې کسانو ته او هغسې کسانو ته چې بېله عذره نه ولاړل هغو ته خطاب کوي. یا ایها الذین آمنوا، ای هغه کسانو چې ایمان مراوړی دی پر الله او پر رسول او پر ورځ د قیامت باندې، ما لکم، څه چل دی تاسو ته، څه پیښه ده تاسو ته، اذا قیل لکم، کله چې تاسو ته وویل سي انفروا فی سبیل الله، ووزی د الله په لار کې، اثاقلتم الی الارض، تاسو درنوالی کوئ د مځکې خواته، مځکې ته مزور وي، ارضیتم بالحیات الدنیا، آیا تاسو د دنیا په ژوند باندې راضی یاست، من الاخرت، په مقابل د اخرت کې، اخرت تر ژوند مو د دنیا ژوند خوښ دی، او تاسو خبر نه یاست، فما متاع الحیات الدنیا، فسنو نه دی ژوند د دنیا، فی الاخرت، په پرتله د اخرت، الا قلیل، مگر نه ډیر لږ دی. تاسو په دې پوه نه یاست، خبردار. الا تنفروا،
کتاسی و نوزی دا اللہ پلار کی الا تنفرو کتاسی و نوزی پا جہاد کی یعذبکم عذابا علیما اللہ جل جلالہ بتاسی پا عذاب کی یعذبکم عذاب براولی تاستا اللہ جل جلالہ با ایراولی عذابا علیما سخت دردناک عذاب در تراولی تاسی با للفکی تاسی با رکی ویستبدل قوما او بدل بکی یو قوم غیرکم ما سوا استاسخه تاسی با ولارسی استاسی با عوض با بل قوم راس ولا تضروه شیئا او تاسی با دی اللہ تا هیچ ضرر و نرسوی والله على كل شيء قدير او الله جل شانه پر عرش باندې قادر دي ستاسي مزکه ستاسي د دنیا ژوند خوښتي او د دنیا ژوند د اخرت په پرتله ډیر لږ دي نو تاسو دا خبره شو اوري که تاسو په جهاد کې ولاړ نسی نو الله جل شانه قادر ذاتي تاسو د الله په مقابل هیڅ نسی کولای تاسو ته به عذاب درکړي تاسی بورکی او بل قوم براولی که تاسی واس چی دا گران کارونه دی نه نه اللہ پر عرشی باندی قادر دی دا کارونه دیرو تا آسانه دی بل خبر داده چی تاسی با دا دی پیغمبر نصرت کوی تاسی دا پکر ما کوی چی اللہ جل شانهو تخبل پیغمبر نصرت پا تاسی کی تاسی تا ضرورت لری داسی نه ده بلکه خبر داده که تاس ای نصرت و نکی اللہ جل جلاله دخپل پیغمبر نصرت که ولی سی شمیسال ای جبلی سور دی پا جبلی سور کی پیغمبر صلی اللہ علیه وسلم یوازی دی و ملگری سرو طول قوم ای پا مقابل را و تلیو دا دیده پارا چه پیغمبر علیه السلام ونی سی او شهیدی کی دا پیغمبر علیه السلام پر نیولو پیدا کولو ایسل اوشان انعام ایشیو حقا ورز لا یزال رب جل ذکرهو دخپل پیغمبر نصرت وکی نو اس خوی بیخی کوالیسی دا اللہ جل شانهو دا پیسل دا چه دا کپارو ناوڑ کلمه ناوڑی پلان و تدبیر بچیتزی او دا مسلمانان سپیچلی پلان سپیچلی طریقه دا بلوڑزی ذکر اللہ جل جلالہو فرمائی اِلَّا تَنْصُرُوهُ کَچِرِ تَاسِدَ دِي پیغمبر نصرت ونکی فَقَدْ نَصَرَهُ اللَّهُ اللہ جل جلالہو با دِي پیغمبر نصرت وکی اللہ جل جلالہو دا دِي پیغمبر نصرت کری دی اِذْ هَغَ وَقْتْ اَخْرَجَهُ چِ راویستی ہو دا پیغمبر علیه السلام الذین حق کسان و کفرو چی کافران و داسی محال راویستی ثانی اثنینی چی دوهم دا دو نفرو یو دیو یو ایملگری ابو بکر رضی اللہ عنہ اید حق وقت هما چی دیدوالا فی الغاری فیو غار کی دا جبلی سور و اذ هغا وقت يقولو چه دي پیغمبر علیه السلام وویل لصاحبه اخبال ملگری تا داسه ای وویل لا تحزن تغم مکو ان الله معنا یقینا اللہ جل جلاله زمرسر ملگری دی فانزل الله پس نازل کی اللہ پاک سکینته دخبل ترپس خدارد او سکون علیه پر دي پیغمبر علیه السلام بندی وَأَيَّدَهُ او نصرت تا دی پیغمبر علیه السلام ایوکی دی جنودین پداس لشکر سر لم تروها چه تاسی اغا لشکر نو لدلی وجعل او اللہ جل جلاله وگرز وال کلیمت اللذین کلیمه دا حقا کسانو کفرو چه کافرانو یعنی تدبیر و پلان دا حقا کسانو کفرو چی کافرانو اسفلا کشتی اوگر زول و کلمت اللہ او کلمه دا اللہ تدبیر دا اللہ هی العلیاء هم دا دیر الور او ستر کامیاب دی واللہ اللہ جل جلالہ عزیز پر غالب دی حکیم پر دا حکمت چشتن دی
نو چې هغه مهال الله تبارک وتعالی د خپل خوږ پیغمبر نصرت کړی دی، اوس چې کفار د وهمه د پیغمبر علیه السلام ښار ته نږدې لا نشي راتلای، نو اوس خو بیخي نصرت کولی شي. الله تبارک وتعالی و مؤمنانو ته حکم کوي چې تاسې به ځئ، تاسې به جهاد کوئ د سپکو او درنو وسلو سره، په مال او ځان به یې کوئ، دا ستاسې دپاره خیر دی، دا د کامیابۍ لاره ده. انفرو، تاسو ولاړ سئ، خفافا سپک یعنی په سپکو وسلو سنبال، وثقالا درانه په درنو وسلو سنبال، وجاهدوا باموالكم او جهاد په خپلو مالونو وکي، وانفسكم او جهاد په خپلو ځانونو باندې وکي، فی سبیل الله د الله جل جلاله په لار کې. او ظاهرا خو نو سړي ته دا معلومیږي چې اوس جهاد ته ځم، د سر خطره مې ده، زخم خطره سته، د مال مصرفېدو خطره سته. الله تبارک وتعالی فرمایي وایي ستاسې رب ته علم دی، داسې نه ده، دا ستاسې جهاد ستاسې دپاره خیر دی، ذلکم خیر لکم، همدا ستاسې دپاره خیر دی، ان کنتم تعلمون، که چیرې تاسې پوهیږئ. الله جل جلاله ستاسې پر حال علم لري، همدا کار ستاسې دپاره خیر دی چې د الله حکم ومني. لو کان عرضا قریبا وسفرا قاصدا لاتبعوک ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم. الله تبارك وتعالى في آية الكريمة ده منافقين حال بياني. منافقان خنو مياد كرالا چه بديك بعضي كسان ايلادا ده يوغرز ده پارا ولارل، دوی به بعضې پلانونه جوړول چې کله به پیغمبر علیه السلام په غزا کې ولاړې، دوی به داسې باریکو ځایو ته کتل چې په کوم ځای کې به د دوی په وجه باندې د مسلمانانو په منځ کې چاک راتلی، چاک به یې اچوي، په کوم ځای کې چې به د دوی د منافقت حال دی تر کافرانو رسولی سوای، هغه شیطانت به یې هم کوي، او که به یو ځای ناګهانه پر یو چا باندې حمله وی هغه یې هم کول. په دغه غذا کې یوه پیښه وسوله چې ځینو منافقانو دا خبره سره وکړله، مخونه یې پټ کړل چې پیغمبر علیه السلام یوازې روان او دی حمله ورباندې وکړي، شهید یې کړي، داسې کارونه به دوی کول. او بعضې کسان داسې وه چې ځانونه یې ښه مسلمانان ښکاره کړي وه، مسجد ته به راتلل، دې سفر ته چې به یې وکتل دا به ډېر لرې وو، نو بیا به یې ډول ډول قسمونه اخیستل چې قطعا امکان نشته، نه امکان اسباب لرو، نه تلای شو، که مو لږو ډېر په واسه پراوی خامخا تللو. الله تبارک وتعالی فرمایي وایي خبره دا ده چې د دغه کسانو دا عادت دی، دوی ګوري که چیرې سفر نږدې وو او د مسلمانانو قوت زیات وو، د دوی دا یقین وو چې مسلمانان کامیابي ترلاسه کوي، نو بیا ستاسې ملګرتیا کوي او په دې غنیمت په مالو کې ځان د سره شریکوي. او که سفر اوږد سو بیا نو نه چې قسمونه اخلي، ډول ډول بهانې کوي. الله تبارک وتعالی فرمایي لو کان، که چیرې وو هغه ځای چې تا دوی ورغوښتی دي، عرضا قریبا، هغه یو سامان و نږدې اسانه لاسته راتلی، یعنی هغه غذا چې ته دوی ورته دعوت کې په هغه کې یقیني مال د غنیمت وي او اسانه په لاس راځي، و سفرا قاصدا، او سفر میانه و، ډېر ستړی نه و، لتبعوک، دوی خامخا ستا پیروي کوي، د سره ځي د دې غنیمت د مال دپاره. ولکن دون خبره ده بعدت علیهم الشقه، بعدت لیر سو درنس و علیهم پر دی بانی اشقه، دا مسافت بانی اوش، و
وسيحلفون بالله او دی په الله جل جلاله باندې قسمونه کی دا قسمونه هغه وخت کی چې پیغمبر علی اسلام بیرته د غزا څخه راستون شو داسې ورته وای لو استطعنا کچیر زموږ طاقت وای لخرجنا معکم موږ به خامخا ستاسو سره وتلي وای د سره تللي به وای یهلکون انفسهم دی هلاکیی تبا کیی خپل ځانونه والله يعلم او الله جل جلاله علم لري انهم لكاذبون يقينا چې دی دروغجنان چې درواغ وایي حقیقت حال ځان حقیقت حال نه بیانوي چې په زړو کې نفاق دی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.